بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول بر روغ جوړ او ژوند ته به تازه یې. د ویډیو په سټارټ کې در سره دا خبره کلیئر کول غواړم چې تیر کال ما د پښتو مشهور سندرغاړې د ګلپاڼې حوالې سره یوه ویډیو کړې وه چې په هغې کې د ګلپاڼې د واده حوالې سره څه معلومات و. نو هغه ویډیو تاسو ډیره خوښه کړې وه او اوم ستاسو په فرمایش نن یو ځل بیا د ګلپاڼې د واده، نکاح یا د کویدن په هکله تاسو سره څه ضروري خبرې شیر کول غواړم. نو راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. خو د هغې نه پهله تاسو سره یو ورکوټ شانتې کلیپ شیر کول غواړم. اول تاسو دا واورئ، بیا مخ په وړاندې ځو. افغانانو، ګلپاڼه مبارک شي، په دې باندې خوشحالي مه کوئ. دی خپل ځواني او خپل وخت چې کم دی کنه هغه په پاکستان کې تیر کړی دی. دی په ځان باندې قسما قسم لوبې کړې دي او دې ته یې ټیم خوله جوړه کړې ده. د دې نور ځای نشته په پاکستان کې. دی ته پته ده چې په پاکستان کې راته څو غاړه نږ دي. چېرته یو غیرتي پښتون وي ماته غاړه نږ دي. د ډمې بسه عزت دي. نو درغله په افغانانو باندې ځان ورتین کو دک کسې نیازي اقبال هم وه. خپل وخت په پاکستان کې تیر کو پوه شوې ښې وړه زیده وړه زیده او ځواني یې تیره کړه چې ټیم خوله ته جوړه کړه. نو لاړه په افغاني باندې ځان ورتین کو. او تاسو خو کمه کلی تاسو خوشحاله کې چیرې ګلپاڼه چې کم د پوه زموږ افغاني سره وادو کو په منځ کې ته خبر نه په منځ کې دغه افغاني نه د پوه کې کم سړی چې وسره خجی. دا کلیپ تاسو وکتو سټارټ کې خو مام لک شانته او خندل ځکه چې دی ټیک ټاکر خبرې داسې کړې دي. بهرحال هغه کس له بز صرف دغه پیغام ورکم چې اول خو تا ته نه دي پکار چې داسې پردې تور سره پسې رد بد وای او بیا په سوشل میډیا ور پسې داسې نازیب الفاظ استعمالوي کم چې څوک د فیملی سره نشي اورېدی. د چا چې څونه سوچ وي هغه هم راغی خبرې هم کوي. نو زه خو وایم چې د هر چا خپله مرضي ده چې څوک چا سره واده کوي، چا سره کویدن کوي، دې کې د بل چا هیڅ کار نشته. اوریدونکو، یو څو ورځو نه په سوشل میډیا د پښتو مشهور سنګرې د ګلپاڼې د واده حوالې سره پوسټونه شیر کیږي چې د پاکستان د خیبر پښتونخوا د سوات نه تعلق لرونکي فیمیل سندرغاړې ګلپاڼې د ګاونډۍ ملک یعنی د افغانستان لږ سره کویدن وکړو. نو په دې نیوز باندې زیاتره خلکو چرته چې اعتراض وکړو نو بې شمېره خلکو پرې د خوشحالۍ اظهار هم وکړو. نو زه به صرف دومره ووایم چې څه چلو شو چې یو افغاني سره یې کویدن وکړو. افغانان هم ډېر ریسپیکټفل او مهمان نواز خلک دي او غټه خبره ده چې مسلمانان دي. نو سپیشلی زما د طرف نه ګلپاڼې ته د نوي ژوند سټارټ کولو په حق له ډېر ډېر مبارکباد ویم. ویډیو په اینډ کې یو ضروري میسج تاسو ته درکول غواړم. که د چا څه ضروري خبره وي نو کمنټ باکس مې در لکولاو پریښی دی. نو خپله قیمتي رائے ما سره شیئر کولی شي. د ټولو یو جهان مننه.